الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى أما بعد. صدر محترم، علماء کرام، دغه سیمې ټولو مشرانو، زمیندارانو، کسانانو، د ما ډېرو خوږو وروڼو، د انسان کنونشن ته تاسو چې په کوم شوق راغلی یې، زه د هغې شکریه ادا کوم. او دا په حقیقت کې د ټول پاکستان له کسانانو سره د جمعیت علماء اسلام د ملګرتیا علامه ده. تاسو د دغه طبقې نمایندګي کوئ. جمعیت علماء اسلام د اول ورځې نه چې کوم خپل منشور جوړ کړ او د جماعت خپل عقیده او نظریه دنیا ته وړاندې کړله، په هغې کې د کسانانو په سر لاس کېښود، محنت کشو په سر لاس کېښود، د اسلام په رڼا کې د دوی د حقوقو آواز اوچت کړ. او هغه طبقه چې په دغه محنت کشو، په کسانانو، په مزدورانو به جبر کاو، هغه طبقې ته مقابلې ته راوتلی یو. موږ نن بیا تاسو ته په هغه آواز کې خبره کوو چې موږ ډېرې کامیابیانې حاصلې کړې دي. او اوس مولانا فضل علي صاحب د خپل دور حکومت په حواله د هغو ټولو اقداماتو ذکر وکړ چې د زراعت په شعبه کې له کسانانو سره د مرستې کوم اقدامات کړي وو، هغه ډېر په تفصیل سره یاد کړل. د تعلیم په شعبه کې هغه تمام اقدامات چې یو غریب قوم او د غریب قوم د بچو دپاره لازمي او ضروري اقدامات وو، او هغه د جمعیت علماء اسلام د منشور حصه وه، په هغې عمل درآمد وکړ. نن ورونو بیا د ملک اقتصاد تباه ده. زمونږ وزیر اعظم سره د آرمی چیف لاړل چین ته، او ظاهره خبره ده چې په دغه ایشیا کې او په دنیا کې چین د پاکستان یو کلک ملګری ده. د اویاو کالو د چین او د پاکستان هغه دوستی چې کله په اقتصادي دوستۍ باندې بدله شوه، نو سرمایه‌دار دنیا را مخ کړ. مغربي قوتونو د پاکستان په لارې د چین د تجارت
لاره نیولو دپاره اقدامات وکړل، دلته هغه قوتونه پیدا کړل چې د پاکستان د ترقۍ مخه ونیسي، د پاکستان په لارې د چین د تجارت مخه ونیسي. او نن تاسو ګورئ چې د ملک اقتصاد په ځمکه پروت ده. زمونږ 80% معیشت دار و مدار او انحصار هغه په زراعت باندې ده. او ما ته په خپله چینیانو ویلي دي چې موږ د پاکستان په هر شعبه کې سرمایه کاری کول غواړو، د پاکستان مرسته کول غواړو، او زمونږ ټولو نه غټه ترجیح هغه د زراعت شعبه ده. ولې چې دغه میدان د پاکستان ټولو نه پراخ میدان ده، د پاکستان معیشت مدار په دغه باندې ده. لیکن دنیا یو جنگ شروع بدقسمتی سره زمون په وطن کې خپل ملګری پیدا کی چې هغه د خپل د وطن د ترقۍ لارې نیسي. دا میډیا وال وایي چې په اردو کې خبره وکړه. پښتو خبره خو به تر تاسو تر موږ پورې پاته شي، او که اردو کې خبره وکړو نو پښتون په اردو پوهېږي هم، او ستاسو اواز به هم ټولې دنیا ته لاړ شي. پښتون ته الله ډېر لوی صلاحیتونه ورکړي دي. زه چې پنجاب ته لاړ شم، زه په پنجاب کې په پښتو کې تقریر نشم کولی، ولې هغه په پښتو نه پوهېږي. خو چې پښتنو ته راشم او په پښتنو کې په اردو کې تقریر کوم نو هېڅ چا اعتراض نه کړی، وایي موږ پرې پوهېږو، بس ټیک ته خبره چې نو دغه بالادستي خو تاسو ته حاصله ده که نه. بہرحال آج ملک کی معیشت زمین بوس ہو چکی ہے. چین کی 70 سالہ دوستی جب معاشی دوستی میں تبدیل ہونے لگی اور چائنا نے جب دنیا سے تجارت کرنے کے لیے پاکستان کو اپنا گزرگاہ بنایا، پاکستان کے راستے سے تجارت کرنے کا فیصلہ کیا، تو میرے دوستو ہم ہیں بڑے چھوٹے لوگ، غریب لوگ، لیکن میں ہمیشہ حکمرانوں سے کہتا ہوں کہ یہ جو بہت بڑی خوبصورت بلڈنگ آپ کو نظر آ رہی ہے، عظیم الشان عمارت ہے، جس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ تو زرداری صاحب نے بنائی ہے، یہ تو میاں نواز شریف صاحب نے بنائی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چین کے ساتھ تجارتی تعلق یہ پاکستان میں غیر متنازع مسئلہ تھا. اس پر اپنے اپنے دور حکومت میں سب نے پیش رفت کی، لیکن 1995 میں جب میں فارن کمیٹی کا چیئرمین تھا اور چین کی دعوت پر میں نے اپنی کمیٹی کو وہاں چین لے گیا، تو پاکستان کے راستے سے تجارت کے لیے میں نے ان کو 7 دلائل دیے، اور آج بھی وہ ریکارڈ پر ہیں.
اور پھر اسی پہ اتفاق رائے ہوا، اور آج یہ بہت بڑی بلڈنگ جو نظر آ رہی ہے، اس کی تہ میں جو روڑا اور سریا ہے وہ یہ فقیر فضل الرحمان آپ کے سامنے کھڑا ہے۔ ہم نے پاکستان کو اپنا گھر سمجھا، اس گھر کو خوشحال رکھنا، اس کو اپنا عقیدہ بنایا، اس کو اپنا نظریہ بنایا۔ لیکن مجھے یاد ہے جمعیت علماء اسلام کے پشاور صوبے کے مرکز میں ایک کنونشن تھا 2017 میں نے یہ بات کہی تھی۔ آپ میں سے بہت سے دوست شاید اس وقت موجود بھی ہوں، اگر ان کو یاد نہ ہو میں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ میں نے کہا کہ امریکہ اور مغربی دنیا کی اس وقت ترجیحات یہ ہیں کہ دنیا میں ایک نئی جغرافیائی تقسیم پیدا کریں، ملکوں کو توڑیں، اور یہ صدی ان کے اسی ایجنڈے کی تکمیل کے لیے ہے۔ میں نے کہا پاکستان بھی وہ بڑا ملک ہے کہ جس کے لیے ان کی نیتیں اور ان کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں، اور جب چائنا کے ساتھ ہم تجارتی تعلق بنائیں گے تو پھر یہاں پر ملک کو نقصان پہنچانے کا آغاز سیاسی عدم استحکام کے ساتھ ہوگا۔ ملک کے سیاسی نظام کو مستحکم رکھو، اسے نقصان مت پہنچاؤ، ورنہ اس کے بعد معاشی عدم استحکام کا دور آئے گا۔ ہماری بات کو سدا صحرا کی حیثیت دی گئی، پھر معاشی عدم استحکام کا دور چلا، پھر میں نے آپ کو یہ بھی کہا تھا کہ معیشت اس حد تک گر چکی ہے کہ آنے والی کوئی حکومت اب اٹھا بھی نہیں سکے گی۔ میاں شہباز شریف صاحب نے فرمایا کہ میں نے بطور چیلنج قبول کیا ہے، میں ملک کی معیشت کو اٹھاؤں گا، لیکن وہ نہیں اٹھا سکے۔ چائنا گئے، آرمی چیف کو بھی ساتھ لے کر گئے، اور پاکستان میں چائنا کی سفارتکاری کو بحال کرنے کے لیے انہوں نے چین کی حکومت کو آمادہ کرنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے ایک ہی بات کہی کہ آپ کے ہاں سیاسی استحکام نہیں ہے، اور آپ کے ہاں امن و امان کی صورتحال خراب ہے۔ جب امن و امان کی صورتحال خراب ہوگی تو یقیناً آپ کی معیشت بھی تباہ ہوگی، اور جب آپ نے سیاسی طور پر ملک کو کمزور کر دیا، پہلے بھی ہماری سرمایہ کاری ضائع ہوئی، اور اب دوبارہ ہم کیسے آئیں؟ پہلے اپنے حالات تو ٹھیک کرو۔ یہ ایسی بات نہیں جو میں یہاں آپ کے سامنے پبلک میں بات کر رہا ہوں، میں نے پرائم منسٹر کی موجودگی میں قومی اسمبلی کے اندر ان کے سامنے یہ بات کہی ہے، اور میں نے ان سے کہا بصد احترام میں نے ان سے کہا بصد احترام آپ دونوں چائنا گئے، لیکن آپ تسلیم کریں کہ آپ کامیاب ہو کر واپس نہیں آئے۔ وہاں پر چین کے صدر نے جس پیرائے میں گفتگو کی تھی، اس کے بعد چین کے ایک منسٹر آئے، اور یہاں اسلام آباد میں تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندوں سے بات کی۔ اس میں بھی ہم نے پاکستان کے اندر
ان کی سرمایہ کاری کو خوش آمدید کہا، ان کے مضبوط تعلق کا تذکرہ کیا، انہوں نے اس کی نفی نہیں کی، لیکن یہ بات ضرور کہی کہ آپ کے ہاں سیاسی عدم استحکام بھی ہے اور آپ کے ہاں سیاسی طور پر معاشی طور پر بھی استحکام نہیں ہے، امن و امان کی صورتحال بھی خراب ہے، پہلے ان کو ٹھیک تو کرو تاکہ ہم آ سکیں۔ میرے محترم دوستو، اب ان مشکلات میں ظاہر ہے کہ ہم نے ملک کو بھی بچانا ہے، اس ملک کو طاقتور دیکھنا ہے، اور ظاہر ہے جمعیت علماء اسلام جب تک اپنے کسانوں سے رابطہ نہیں کرے گی، اپنے تاجروں سے رابطہ نہیں کرے گی، اپنے مزدوروں سے رابطہ نہیں کرے گی، ان کو اعتماد نہیں دلائے گی، ان کا اعتماد بحال نہیں کرے گی۔ آپ نے دیکھا اس سال ابھی ہم نے فصل نہیں اٹھائی تھی، غیر ضروری طور پر باہر سے گندم کیوں منگوایا گیا، اور اتنا گندم منگوایا گیا کہ یہاں کے کسان کی فصل ان کے گھر میں رہ گئی، وہ فصل بک نہیں سکی۔ پاکستان کے پاس پہلے سے گندم کا ذخیرہ موجود تھا، پھر غیر ضروری طور پر باہر سے گندم کیوں منگوائی گئی، اور سنا یہی ہے کہ وہ بھی غیر معیاری گندم تھا، اور اپنے ملک کی اسی سال کی گندم آج زمینداروں کے گھر میں پڑی ہوئی ہے۔ کیوں؟ اگر اس کا گندم نہیں بکے گا وہ اگلے سال گندم کیوں کاشت کرے گا؟ یہ ہوتی ہے ملک کی معیشت پر کلہاڑا چلانا اور ملک کی معیشت کو سہارا دینے والے کسان کی کمر توڑنا۔ ہمارے ملک کے اندر حکمرانوں کی ان پالیسیوں نے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے۔ تو اس حوالے سے آج ہم نے مردان سے اس بات کا آغاز کیا ہے۔ یہ زرعی علاقہ ہے، سوابی زرعی علاقہ ہے، چارسدہ زرعی علاقہ ہے، مالاکنڈ زرعی علاقہ ہے۔ اس پورے علاقے کی نمائندگی کرتے ہوئے آج ہم نے پورے ملک کے کسان کو آواز دی ہے آپ کے اس اجتماع سے، اور یہ اجتماع پورے پاکستان کے کسانوں کے نمائندہ اجتماع ہے۔ تو میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں تو آوے کا آوا خراب ہے، پارلیمنٹ ہے تو اس پر عوام کا اعتماد نہیں ہے، عوام نے ووٹ کس کو دیا اور اسمبلی میں کون پہنچا اس کا کوئی حساب کتاب نہیں۔ اگر پارلیمنٹ پر لوگوں کا اعتماد نہیں ہوگا تو پھر وہ پارلیمنٹ ملک کے مسائل کو حل نہیں کر سکے گی۔ مذہب کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، جب کسی حکمران سے نہ ہو سکا تو اب وہ کام عدالتوں سے لیا جا رہا ہے۔ ختم نبوت کے مسئلے کو چھیڑا گیا۔ اگر کوئی سمجھتا ہے چاہے وہ جج ہو، چاہے وہ سیاستدان ہو، چاہے وہ جرنیل ہو، چاہے وہ حکمران ہو، کہ وہ پاکستان میں قادیانیوں کی پرانی حیثیت کو بحال کرے گا اور ان کو مسلمان کا سٹیٹس دوبارہ دے گا، انشاءاللہ ہماری لاشوں پر یہ ہو سکتا ہے، ہماری لاشوں کے اور زندہ انسانوں کے اوپر یہ فیصلے نہیں ہو سکیں گے۔ نعرہ تکبیر! دا قادیانیانو کمیو یار دے، دا امریکی چھ کمیو یار دے، جب تک سورج چاند رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا، کل بھی مفتی زندہ تھا، کل بھی مفتی زندہ تھا۔
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अगर यही जज्बा रहा, यही शौक रहा, दुनिया की कोई ताकत आपको शिकस्त नहीं दे सकती। इन्होंने मदारस पे हाथ डाला है, कानून साजी की है और अपने नापाक इरादे पब्लिक के सामने रखे हैं। किस लिए रखे हैं? पाकिस्तानी मुसलमानों को खुश करने के लिए। पाकिस्तानी मुसलमान और अवाम, इनकी हमारे मुक़्तदर क़ुव्वतों की नज़र में कोई हैसियत नहीं। वो अपने आकाओं को पैगाम देना चाहते हैं कि हम आपके ग़ुलाम हैं। यहाँ कुरान और हदीस के उलूम का ख़ात्मा किया जाएगा, यहाँ इस्लामी तहज़ीब का ख़ात्मा किया जाएगा। तुमने अमेरिका से अहद व पैमान किया कि तुम कुरान और हदीस के उलूम का ख़ात्मा करोगे, उनके मदारस का ख़ात्मा करोगे, इस्लामी तहज़ीब का ख़ात्मा करोगे। और मैंने मदीना मुनव्वरा में आकाए नामदार से वादा किया है। नारे तकबीर, नारे तकबीर। अमेरिका का जो यार है, अमेरिका का जो यार है, यहूदिया को जो यार है, यहूदिया को जो यार है, कायद जमीयत मौलाना फजलुर रहमान। इंशाअल्लाह हम पाकिस्तान में उलूम इस्लामिया और कुरान और हदीस और उनके मराकज़, मदारस और इस्लामी तहज़ीब, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान दे देंगे, लेकिन तुम्हारे एजेंडे को कामयाब नहीं होने देंगे। लब्बैक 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 लब्बैक। कायदा इशारा कवा, कायदा इशारा कवा, कायदा इशारा कवा। लब्बैक लब्बैक। दीनी मदारस के खिलाफ अपना एजेंडा और अपनी जहनी गलाजत अगर तुम पब्लिक के सामने रख सकते हो और उनके खिलाफ ऐलान जंग कर सकते हो अमेरिका की पुष्टपनाही में, तो आकाए नामदार की पुष्टपनाही में हम भी आपके खिलाफ ऐलान जंग कर सकते हैं। मुकाबला होगा, जिहाद होगा, देखा जाएगा कि तुम किस तरह दीन को खत्म कर सकते हो और मदारस को खत्म कर सकते हो। सबीलुना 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 सबीलुना। कायदा इशारा कवा, कायदा इशारा कवा, कायदा इशारा कवा। मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरे किसानों, इस्लाम, उलमा और दीन के साथ आपके रिश्ते को तोड़ा जा रहा है। आज अहद करें कि हम इस रिश्ते को मजबूत बनाएंगे, हम ज़राअत के शोबे को भी तरक्की देंगे, हम मुल्क की मईशत को भी मुस्तहकम करेंगे, लेकिन दीन इस्लाम का झंडा भी बुलंद करेंगे। जमीयत उलमा इस्लाम को भी ताकतवर बनाएंगे ताकि इस महाज पर हम हर जंग कामयाबी के साथ लड़ सकें। हमने बंदूक नहीं उठानी, हमने सियासी जदोजहद कर दी है। एलाए कलिमतुल्लाह के लिए हर जदोजहद जिहाद कहलाता है। इंशाअल्लाह ये रास्ता हम सबका रास्ता है। हमने जागीरदारों का मुकाबला किया है, हमने जाबिर कुव्वतों का मुकाबला किया है, हम उनके पुष्पनाहों अमेरिका और मगरबी दुनिया का मुकाबला किया है। आज रूस को क्या शिकस्त दी है? रूस को हमने शिकस्त दी है, रूस को अफगानों ने शिकस्त दी है, अपने खून से उनको शिकस्त दी है। अमेरिका समझता है कि अब मेरी बालादस्ती आ गई। सो आपने भी आजमा लिया, आपने भी अफगानिस्तान पर हमला किया, 20 साल तक अपना कब्जा रखा, लेकिन अफगानों ने आपके खिलाफ भी जुर्रत के साथ अपने खून के नजराना पेश करके तुम्हें इस सरजमीन से निकाला है। अगर तुम्हारा ये ख्याल है कि तुम पाकिस्तान में आकर मदारस का खात्मा कर सकोगे, खातिर जमा रखो, तुम्हारा बाप भी ये मिशन पूरा नहीं कर सकेगा।
نعرہ تکبیر دا امریکی چکم یو یار دے دا امریکی چکم یو یار دے قائد جمعیت امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب او کته د دانلیل پلاره دانلے پلارے پہ اسمبلی قبضہ کے د اقتدار پہ کرسی قبضہ کے نوارا میدان زمون پلاس کے دا میدان زمون پلاس کے دا خلق وہ میدان کے راوزی اور قسم دا خپل حکومت رانا بچ کے بیا ایوان نہیں ایوان نہیں ایوان نہیں ایوان نہیں ایوان نہیں ایوان کدغوی خندہیں اور انشاءاللہ پا میدان کے منگ ولاڑیو پا دے ایوان با مقبضہ کو انشاءاللہ میدان بھی ہوگا ایوان بھی ہوگا انشاءاللہ اس بدواڑا کو انشاءاللہ پا 2018 کے ایوان جوش منگ ناکام اکا اس نے بے غلوب اوکھڑا نبی رانا چلے کا خدا کا ملک نظام ٹکا ہے آئین مطابق ملک کو چلاوے منگ دا ملک وحدت غواړو خپلو مطالبو پا اساس باندے دا ملک یووال ہے دا زمونگ ایجنڈا دا ملک خلاف سازشونا نمانو چہر سو کے پڑیر خیستہ جامعے کے ہم دا ملک دا ماتولو اور دا ملک دا وحدت تباہ کولو سازشونا کئی جمعیت علماء بے انشاءاللہ غیتم پا مقابلہ کولا دا پاکستان اور دا وطن زمون کور دا با آبادو دا با مضبوطو دا با دیتا با استحکام ورکو اور انشاءاللہ دے وطن با یو اسلامی نومی اسلامی شناخت پہ بحال کو خدا کا تو انشاءاللہ د مردان ډیرو غیرتمندو کسانانو زمیندارانو پښتنو مسلمانانو په یو آواز شئ جمعیت علماء د پیغمبر پرچم پورته کړی ده دې پرچم لاندې یو شئ انشاءاللہ پاکستان کې به انقلاب راځي د اسلام انقلاب به وي د خوشحالۍ انقلاب به وي د کسان انقلاب بوی د مزدور انقلاب بوی د تاجر انقلاب بوی د غریب انقلاب بوی دا ټول نعرے په تاریخ کې دروغجنې ثابت شوې لیکن جمعیت علماء تجربه وکړه چې موږ په خپل منشور باندې عمل کولای شو او انشاءالله ثابتو به الله دې زموږ مل شي او الله دې زموږ ملګری شي الله چې ملګری وي د دنیا هیڅ قوت تاسو ته شکست نشي درکولی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین ملګری به انشاءالله العزیز منځ بدل تکو تاسو لپاره د طعام انتظام شوی دی ټول ملګری به انشاءالله روټۍ په قلاره باندې خورئ بیا به زه انشاءالله زه خپل شیخ الحدیث والقرآن مولانا محمد قاسم صاحب خدمت کی گزارش کوم چې راشي او دعا وفرمایي شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا محمد قاسم صاحب ملګری په خپل خپل ځای کې انشاءالله العزیز منځ به هم کو دی کې دې نه پس تو عام انتظام شوی دی انشاءالله د هغې نه پس به تاسو بیا رخصت شیخ صاحب دعا فرمایي دعا کې ټول شریک شي